سلامونه مینه درنښت مې ومنئ درنو ملګرو په دې هیله چې روغ او جوړه خوشحاله وئ. نن را سره یو ناڅاپي ملګري داسې یو بنډار کوو او ترنمونه خو مې ډېر اورېدلي زما د چینل نه او راځئ چې نن د کلمې در باندې واورم. نو صادق صاحب ته ورځو. لومړی غزل به د نه واورو، نظم وایي، غزل وایي، چې هر څه د سره یي دا به ترې واورو. مننه وزیري صاحب، زه ډېر خوشحاله یم بعد د ډېرو مودو در سره وینم. نوی غزل دی چې د دیدن جام دې نسکور پاتې شي. چې د دیدن جام دې نسکور پاتې شي، سترګې مې لارې له څلور پاتې شي. چې د دیدن جام دې نسکور پاتې شي، سترګې مې لارې له څلور پاتې شي. د پښتنې په زړه کې پاتې ارمان لکه د غوښې دیګ په اور پاتې شي. یو ځل بیا. د پښتنې په زړه کې پاتې ارمان لکه د غوښې دیګ په اور پاتې شي. چې ستا خبرو له نرمېږي غرونه ستا خبرو له نرمېږي غرونه، څه به زما په زړه کې زور پاتې شي. چې ستا خبرو له نرمېږي غرونه، څه به زما په زړه کې زور پاتې شي. زړه مې غمونو کې دی پاتې داسې لکه شوتلو کې چې لور پاتې شي. زړه مې غمونو کې دی پاتې داسې لکه شوتلو کې چې لور پاتې شي. صادق په وسوځي سکروټه به شي، صادق په وسوځي سکروټه به شي، که دی حالاتو له لږ ډور پاتې شي. مننه. خوښ شي صادق صاحب. اوس به ورشو تا ته به د جمال صاحب بیتونه تا ته به ډالۍ وي او جمال صاحب نه به غزل واورو. مهرباني وزیر صاحب، یو بیت مخکې وایم د حمزه بابا چې شوه معلومه چې ځواني هم د کار سیزو، شوه معلومه چې ځواني هم د کار سیزو، چې کوم ښکلی رانه تیر شو ارمان راغی. غزل دی چې سړی شوې د زردشت اتشکدې اورونه مړه شو، سړی شوې د زردشت اتشکدې اورونه مړه شو، ودې شوې د بودا د خولې نغمې اورونه مړه شو. سړی شوې د زردشت اتشکدې اورونه مړه شو، ودې شوې د بودا د خولې نغمې اورونه مړه شو. دا دشتې شوې بې برخې له رنګونو ښایستونو، دا دشتې شوې بې برخې له رنګونو ښایستونو، بس لاړې د کوچیانو قافلې اورونه مړه شو. دا دشتې شوې بې برخې له رنګونو ښایستونو، بس لاړې د کوچیانو قافلې اورونه مړه شو. راوستی یمه بیا زه هغه لطف کیف حسینه، راوستی یمه بیا زه هغه لطف کیف حسینه، خو ستا د سترګو نشته اشارې اورونه مړه شو. مننه. کېده لښکرکشي بیا قتل عام ورته څه وشو، کېده لښکرکشي بیا قتل عام ورته څه وشو، ګونګۍ شوې کړنګېدلې نغارې اورونه مړه شو. مننه. کېده لښکرکشي بیا قتل عام ورته څه وشو، ګونګۍ شوې کړنګېدلې نغارې اورونه مړه شو. راځه چې دوباره کلي ته وګرځو دلبره، راځه چې دوباره کلي ته وګرځو دلبره، اوس نه کړي څوک زما او ستا کیسې اورونه مړه شو. راځه چې دوباره کلي ته وګرځو دلبره، اوس نه کړي څوک زما او ستا کیسې اورونه مړه شو. جماله دا مزار بیا ظاهري تیرې نیولې، جماله دا مزار بیا ظاهري تیرې نیولې، تیل نشته جل وهلې د ډیوې اورونه مړه شو. سړی شوې د زردشت اتشکدې اورونه مړه شو. مننه. ډېر خوندور. جمال صاحب او صادق صاحب، یو څو بیتونه درته یو د ورکوټي ورور وایم او ستاسو نظر پرې غواړم چې څنګه دي که نه، او تاسو ته به ډالۍ وي. وایي ژوند مې له پښو نه زولنې راتاوې کړي دي، ژوند مې له پښو نه زولنې راتاوې کړي دي، درد مې په نفس کې اندېښنې راتاوې کړي دي. ژوند مې له پښو نه زولنې راتاوې کړي دي، درد مې په نفس کې اندېښنې راتاوې کړي دي. وایم چې ستا تر بیا راتګې څوک ویجاړ نه کړي، وایم چې ستا تر بیا راتګې څوک ویجاړ نه کړي، ستا د پښو له پلونو مې خیرې راتاوې کړي دي. وایم چې ستا تر بیا راتګې څوک ویجاړ نه کړي، ستا د پښو له پلونو مې خیرې راتاوې کړي دي. او دا سړی زما په قتل درومي جنتونو ته. مننه. دا سړی زما په قتل درومي جنتونو ته، ګوره څه لمبې له سینې راتاوې کړي دي. دا سړی زما په قتل درومي جنتونو ته، ګوره څه لمبې له سینې راتاوې کړي دي. زه د خپلې مور له زوړ پیزاره ګیلمن یم، زه د خپلې مور له زوړ پیزاره ګیلمن یم، ماته یې د ډېرو خلکو خولې راتاوې کړي دي.
ما ته یې د ډېرو خلکو خولې راتاوې کړي دي یا جهاني دومره له دنیا نه په عذاب یم چې مننه یا جهاني دومره له دنیا نه په عذاب یم چې ځان نه مې کوټه کې هم پردې راتاوې کړي دي دا به تاسو ته ډالۍ وي او قدیر ملنګ ته ورځو دنه غزل اورو ډیره مننه وزیري صاحب غزل دی وایي دلته بېننګه خلک ټول ویده دي دلته بېننګه خلک ټول ویده دي نه راځي ننګه خلک ټول ویده دي او نشته چې څوک د حق اواز پورته کړي نشته چې څوک د حق اواز پورته کړي زما په رنګه خلک ټول ویده دي له یاره لرې یم خوب نه راځي له یاره لرې یم خوب نه راځي د یار تر څنګه خلک ټول ویده دي له یاره لرې یم خوب نه راځي د یار تر څنګه خلک ټول ویده دي لیچو کې شور مه کوه خدای دپاره لیچو کې شور مه کوه خدای دپاره د بنګړو شړنګه خلک ټول ویده دي مننه لیچو کې شور مه کوه خدای دپاره د بنګړو شړنګه خلک ټول ویده دي بیا یو ټپکه یې قربان شه که نه بیا یو ټپکه یې قربان شه که نه د رباب ترنګه خلک ټول ویده دي او دا هدیرې ګوري دا ستا د لاسه دا هدیرې ګوري دا ستا د لاسه میراث شي جنګه خلک ټول ویده دي مننه دا هدیرې ګوري دا ستا د لاسه میراث شي جنګه خلک ټول ویده دي ناوري نه مني خبرې دا ستا ناوري نه مني خبرې دا ستا قدیر ملنګه خلک ټول ویده دي ډېره مننه